د محمد نبی یو داسې کارنامه چې په ټي ټوینټي بلاسټ لوبو کې نړۍ ګوته په غاښ کړه. چې څه یې کړی دي، څه خبره ده او څه ډول کارنامه یې ترسره کړې ده، په همدغه ویډیو کې خو د یاران ټي وي یوټیوب چینل ضرور د هر ډول سپورټي معلوماتو لپاره سبسکرایب کړئ. لکه څرنګه چې تاسو ته معلومات شته چې تیره لوبه یې هم په زړه پورې نندارې ته وړاندې کړې وه او ښایسته بیټنګ یې ترسره کړی و. دا ځل یې د هغې څخه زبردست کار وبسلو. محمد نبی چې د افغانستان ملي لوبډلې الاونډر لوبغاړی دی، که څه هم د افغانستان لپاره په نړیوال 500 جام کې ښه ثابت نه شو، خو په لیګونو کې بیا خلک حیرانوي. داسې بیټنګ کوي ته به وایې چې اور دی. په ټي ټوینټي بلاسټ په دغه لوبه کې بران شوی و. د 6 اورونو لوبه 8 اورونو ته ښکته شوې وه. محمد نبی ټیم لومړی بال ترسره کړ چې 55 مقابلې لوبډلې ټارګیټ ورکړ. محمد نبی یو اور ترسره کړ، 12 منډې ورکړې او یوه مهمه ویکټه یې واخیستله. کله چې محمد نبی د لوبډله میدان ته راښکته شوه، نو محمد نبی په 12 بالونو باندې 43 منډې ترسره کړې، 15 شپږیزې، 2 څلوریزې یې وکړلې او د مقابلې لوبډلې 55 ټارګیټ په 4 اورونو کې ورپوره کړ. چې دې سره محمد نبی مین آف د میچ هم وټاکل شو، چې منډې هم زیاتې وکړې او یو مهمه ویکټ هم ترلاسه کړې وه.